قدرمنو گتونکو کال تیر شو د شهید په قبر باندې یو ځل بیا د عوامي نیشنل پارټۍ سپایان راغلي او د پارټۍ د مشرانو لاړه خې د شهید شعیب په قبر باندې د ګلونو صادرونه وغوړول. یقینا چې دغه هغه موقع ده کوم چې د یو پلار دپاره زه وایم چې ډېره د فخر او د ویاړ خبره ده چې د دوی بچري ینه هم د وطن د قام د ناموس لپاره توی شوی ده. او یقینا چې دغه پلار به په دې فخر کوي. قدرمنو کتونکو موږ په زلزل هم په دغه برسې په ورځ دلته راځو د شهید قبر لا او په دې باندې د عقیدت پیرزونی وړاندې کوو. زموږ سره دا وخت کې د شهید پلار قاری شفیع الله صاحب ولاړ دی. محمد شعیب د شهادت واقعی دی زموږ سره په زلزل شریکه کړل. نن دې دا تپوس کو چې قاری صاحب د زوی د شهادت دریم تلین دی څه محسوس ہوئی دا هغه د جدایی تر څومره حده پورې تاسو محسوس ہوئی؟ یره دا به داسې وایو چې دا خو د نه یرکیدونکي خبره ده، خو د دې نه زیات زمونږ مشرانو قربانیانې ورکړلي، نو په دغه وجه باندې دا قرباني زمونږ نه بالکل هیره ده. زمونږ باچا خان د سن 26 نه چې کوم دی جدوجہد شروع کړی دی، دغه جدوجہد کوي. یا زمونږ د بابړې شهیدان، بیا زمونږ مطلب دی چې پخپله زه په درې څلور دماکو کې بچی یم او دې کې بس الله به پخپل قدرت باندې بچ کولم. او بس زمونږ کوشش هم دا دی و آئنده به هم دا کوشش وي چې بس دا ټول زمونږ بچی دي. او شعیب داسې و چې زما بچی و، لیکن دا ټول زمونږ بچی دي. هغه سره چې کوم شهیدان شوي دي، دینه مخکې چې کوم شهیدان شوي دي زمونږ مشران، نو په دې باندې مونږ فخر کوو. او آئنده نسل لپاره مونږ دا وایو چې د باچا خان او د ولی خان په نقش قدم باندې روان شي، نو په دې کې به ستاسې ډېره زیاته فایده وي او د دې قوم فایده وي. مونږ څه خپل ذاتي مفاد زمونږ نشته، مونږ صرف هغه خبره کوو چې یاره باچا خان چې کومه خبره کړله چې یو موټی شي او ټول جدوجہد چې کوم دی نو زمونږ د دې قوم دپاره دی او د دې قوم د دې بچو دپاره دی او د دې خلکو دپاره دی. نو الله دې دې نه زیات هم قرباني راشي نو انشاءالله د هغې نه زه چې څو پورې ژوندی یم نو د دې نه زیاتې زیاتې قربانۍ ته تیار یم انشاءالله. قاری صاحب درته هم وایي چې کپرس کا دغه محمد شعیب قاتل مخې له راشي ستاسو به سره ویي دغه سره هغه سه زما دا روي ده چې زما په لار باندې راځي زه وتی سم نه او چې زما په لار نه راځي نو بیا نه پرېږدم. زبردست. قدرمنو کتونکو زموږ سره په سنگ کې ولاړ زمونږ ډېر درون ستر مشر د غونډې مشر جناب حسین شاه خان، دوی هم په زلزل باندې دغه خاورې له تشریف راوړي او د دې مشرانو سره په سنگ کې ولاړ. حسین شاه خان صاحب درته وایي چې کومه برسی ومانځلی شوه، پروس کال هم تاسو راغلوئ، سه کال هم راغلوئ، د دغه عقیدت د دغه مینې راز څه دی؟ چې د پښتنو تاریخ چې دی دا د شهیدانو یو ډېر لوی اوږده سلسله لري، یو ډېر اوږد تاریخ لري. زمونږ د کیسه خانې شهیدان دي، زمونږ د ټکر شهیدان دي، زمونږ د اتخیلو شهیدان دي، زمونږ د سپین تنګي شهیدان دي، زمونږ د بابړې شهیدان دي، د لیاقت باغ شهیدان دي. د شهیدان ډېر لوی او د برګر شهیدان دي، د سوات او د مختلف د ټول پښتون چې چرته آباد دي، د کوټې او د جوب او د دې لورلای او دا شهیدان دا د وطن شهیدان دی. وطن ټول عمر د ولس چې دی هغه په خپلو شهیدانو باندې فخر کوي او ویاړ کوي، او دا د دې ولس د ټولو نه لویه سرمایه ده او د دې ولس د ټولو نه لوی شمله ده او د ټولو نه لوی فخر دی. د ده غیرت او عظمت او پښتو ته زه سلام پیش کوم، خو کم از کم د پښتون ولس ته دا یو سوال خو ورسره کوم چې د خدای انصافدارو دا چې سره روان دي، دا چې څه کېږي، د دې لپاره یو موټی شي، یو آواز شي، کېنئ جرګې شي، مرکې شي، او دا چې کم حالات را روان دي د دې مقابله وکړي. زبردست. قدرمنو کتونکو زما سره په سنگ کې ولاړ ده زمونږ د دمام ریجن صدر جناب سید زمان صاحب ولاړ دی. سید زمان صاحب درته وایي چې د عوامي نیشنل پارټۍ د شهیدانو یو ډېر اوږد تاریخ دی. زمونږ په سیمه باندې د ملک او د قام د بقا دپاره، د سلامتیا دپاره، د ناموس دپاره عوامي نیشنل پارټۍ ډېرې زیاتې قربانۍ ورکړې دي. نن د یو شهید په قبر باندې ولاړې، دوی ته په کومو ټکو کې د عقیدت پیرزونې وړاندې کوي؟ سلطان خیز صاحب، ستاسو ډېره زیاته مننه کوو چې تاسو راغلی مونږ دې دغه پروګرام له کوره جوړ کړو. یقینا چې زموږ سره هېڅ الفاظ نشتی چې مونږ ته دې ته عقیدت ته پیرزونې وړاندې کړو، خو قرآن کې الله تعالیٰ فرمایي چې شهید مرینه شهید ژوندی، نو دا شهادت چې کوم دی نو دا زمونږ دپاره، زمونږ د پښتون قوم دپاره
یو سبق ته زمون د پاره یو مشوره ده منګه همیشه چې کم نه خپل شهیدان منزو او دې شهیدانو د خپل ځان د قام د پاره د ولس د پاره د قام د خېګړې د پاره خپل ځان قرباني کړی دی نو باید چې پښتون قوم هم زمونږ دا شهیدان یاد کړي او کم از کم د دې خاورې د بقا د پاره د خاورې جنگ د پاره یو شی او د دغه ترهګرو مقابله وکړي په شریک سره څوک چې زمونږ د خاوره او دا وطن چې کوم دی نو دا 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 په وینو سره کول غواړي دلته چې کوم دی نو بد امنی جوړول غواړي ته صرف خپل یو شعر ڈالے کما چې وای مرگ خود شہید دے پشرنگار د سپینو تورو کی مرگ خود شہید دے پشرنگار د سپینو تورو کی ورکه شسل گئی د زنکدن بسترو کلا طاہر سلطان خیل اجازت ورکئی دلوی الله پامان